متاسفانه د افغانستان د علم او د پوهې دښمنانو دا سلی ماته کړه او دای د منځه ویوړل. الله پاک دې وبخښي، الله پاک د ده دوستانو ته او کورنۍ ته مخصوصا اولادونو ته صبر ورکړي. بل هیڅ یو لار نه لرو بغیر د دعا نه، و اوس هم عادت هم کړی یو مقدار په دعاګانو باندې، په دې چې هره ورځ زموږ نه یو همدغسې څیره شهید کیږي او موږ فقط په دعا باندې اکتفا کوو. زه فکر کوم چې با له دې وخت دې دی چې یو مقدار عملی اقدام وشي، خلک ویښ شي. اول هغه سیرې وژل کیږي چې یا علمي سیرې دي یا جهادي سیرې دي، مسلمانان دي. موږ خو نه دي اورېدلی چې یو تامي وژل شوی وي په دې ښار کې. ورونو، دا زموږ او ستاسو د ټولو مسؤلیت دی، د هغو مسؤلیت نه دی چې دا اول قطار کې ناست یو دا سپین ګیري یو بل پسې په نوبت باندې وژل کیږي. هر کله چې د دنیا توجه د افغانستان په حالاتو باندې وشي، د افغانستان په حکومت باندې وشي، د افغانستان د خلکو توجه په افغانستان باندې وشي او په حکومت باندې او ګوتنونې زیاتې شي، نو زموږ نه همدغسې یو سیره اخلي چې دا توجه ټوله اخوا ته وګرځي او بالاخره موږ فقط د دعا په سویه باندې اکتفا وکړو. ورونو، نور د دعاګانو وخت نشته، دا د عمل وخت دی. دا زموږ ستاسو خاوره ده، دا زموږ ستاسو وطنداران دي. دا چې هره ورځ دغه سیرې د لاسه ورکوو، یو ورځ به هیڅوک پاتې نه وي. زما خواهش د تاسو ټولو نه دا دی چې یو مقدار سیاسي فکر وکړئ، یو مقدار خپل د وطن د سرنوشت لپاره زړهور فکر وکړئ، او بالاخره د تصمیم خاوندان تاسو یاستئ، نه بل هیڅوک، نه هغه کسانو چې په جعلي رایو باندې راغلی وي او دلته ووایي چې زه نمایندګي کوم د دې خلکو. تاسو یاستئ چې د دې خلکو نمایندګان یې. تاسو ولیدئ چې په لبنان کې یو بم وچاودېد، نو خلک په سړکونو باندې ووت چې حکومت یې ړنګ کړ. موږ تر څه وخته پورې انتظار وکړو چې هره ورځ په ممکن داسې سیرې ووژل شي او بیا راشو په جماعتونو کې خفه ټول ناست یو؟ لاس جیکو الله ته چې الله دې وبخښي، نور بل کار خو هم د لاسه نه کیږي. زه ډېر تاسف کوم په دې حالت باندې، ډېر متاثر یم چې موږ په دغسې یو حالت کې فقط زموږ اکتفا جماعت دی او هلته د هغې روح ته دعا کول. یو مقدار که تغییر په خپل وجود کې، په خپل حرکتونو کې، په خپل کړو وړو کې، په ناسته ولاړه کې، په سیاسي فکر باندې ونکو، هیڅکله به د ژوند خاوندان نشو. مننه کوره بابا.